په کابل کې د امریکا سفارت د شکایتونو پر کمیسون غږ کړی چې خپلې چارې په پوره شفافیت سره پر مخ یوسي. په کابل کې د امریکا د سفارت سرپرست راس ولسن وایي افغانان شفافې پایلې ته په تمه دي او کمیسون باید خپلې چارې په پوره شفافیت مخ ته یوسي. د ولسن پر وینا دوی د کمیسون له چارو ملاتړ کوي او د دې تمه لري چې په پوره شفافیت سره د افغانانو رایو ته په درناوي خپلا پریکړه اعلان کړي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون ویلي وو چې په 15 ورځو کې به خپلې چارې بشپړې کړي او پایلې به یې له ټاکنو کمیسون سره شریکې کړي، خو تر اوسه په دې کار نه دي بریالي شوي. څارونکي بنسټونه او نوماندان د پایلو په اعلان کې ځنډ د هیواد په ګټه نه بولي. بحث دا چې ټاکنیزو شکایتونو کمیسون څخه تر کومه بریده د شفافیت تمه کېدای شي. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن ځانګړی انتخاباتي بحث ګورئ. په نن کې له ټاکنیزو شکایتونو کمیسون څخه د شفافیت پر غوښتنو او ټینګار غږیږو چې پر موضوع برا سره دوه قدرمن میلمانه باسو کې د سولې او اسلامي عدالت د ټاکنیزې ډلې د مطبوعاتي ټیم غړی فیض الله صافی او حقوقي شننکی ډاکټر سید سمیم شمسی. بحث سره لې سره مشه ډاکټر سید باسل تاسو سره پیل کوم. شکایتونو کمیسون څخه څومره تمه لرلی شو چې دوی د پوره شفافیت سره کار وکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام حضور شما جناب صافی صاحب، بینندگان و شنوندگان محترم تلویزیون کابل نیوز. چیزی که بسیار مهم است که چندین بار هم روی موضوع ما صحبت کردیم که متاسفانه کمیسیون شکایات، کمیسیون انتخابات، آنچه که باید لازم بود و آنچه که به درد مردم افغانستان میخورد، تأمین شفافیت و عدالت میکردن، انجام نداد. بالاخره ایده روان کردن با آرای درگم و نامعلومه که یک تعداد بحثی 300 هزار رای یک بحث بود، بحثی 100 و چقدر رای بحثی دیگه بود و بالای از این که کدام جای حساب نشده کدام جای حساب مجدد میشه، روی هم رفته ایده روان کردن به کمیسیون شکایت انتخاباتی. من فکر میکنم که اگر کمیسیون شکایت انتخاباتی تأمین عدالت نکنه، شفافیت در نظر نگیره و حق بقدار نته، یعنی پروسی دموکراسی، مردم سالاری و عدالت اجتماعی دیگه در افغانستان برای هیچ کس قابل قبول نیست. در امریکا سفارت په بخنه سره چم صد امریکا سفارت د لومړی ځل نه دی چې ټاکنیز شکایتونو کمیسون څخه د شفافیت غوښتنه کوي، بلکې تر دې وړاندې هم ورته غوښتنې شوې دي. په کابل کې د امریکا پوخانی سفیر هم دغه څرګندونې کولې. اصلی ستونزه چیرته ګوره چې بلاخره د امریکا په سفارت کې دغه مسله راپورته کیږي چې شفافیت او بیا د افغانانو رایو ته د درناوي خبره؟ به شما میبینین که در جنگ و صلح افغانستان ایالات متحده امریکا یکی از همپیمانای افغانستان است و اکثرا بودیجی انتخابات هم یک قسمتش یا سلسش یک مقدارش آمریکایی ها دادن یا جامعه جهانی دادن، که به هر صورت یکی از وظایف ایالات متحده امریکا در قبال انتخابات و روندهای سیاسی و اجتماعی افغانستان است. این پروسه ملی افغانستان اگر خرشدار میشه یا حداقل مطابق خواسته های مردم افغانستان قبول نمیگیره، اما ایالات متحده امریکا و کشورهای دیگری که حداقل انتخابات افغانستان تمویل و تجهیز میکنه، من فکر میکنم اونا هم متاثر میشه از این ناحیه. سفارت امریکا هم سفیر قبلی و هم سفیر کنونی بر شفافیت انتخابات پافشاری داره، جامعه جهانی هم بر شفافیت انتخابات پافشاری داره. حال خطرناکتر و جالبتر از این است که دولت ساز هم به خاطر شفافیت گپ میزنه، ثبات همگرایی هم به خاطر شفافیت گپ میزنه و بعضی احزاب و تیکت های دیگه ای که دقیقا باید هم گپ بزنن، ولی هر دو خود تقریبا علیه یک دیگه شکایت زیاد داشت کرده، اونا را متهم به تقلب میکنه، اینا را متهم به تقلب میکنه. من ایده میگم که اگر کمیسیون شکایت انتخاباتی اقتدار مردم افغانستان، عزت مردم افغانستان، آبروی افغانستان، آبروی دموکراسی، آبروی عدالت اجتماعی و قانون مداری را رعایت میکنن، اینا تحت تاثیر حکومت هم قرار نگیرن، تحت تاثیر کسانی که در انتخابات مداخله میکنن هم قرار نگیرن. این دست تشویش کاملا من شخصا نگران هستم. حالا همی که کمیسیون انتخابات نتانست در خلال 3 ماه یا کمتر از 3 ماه اعلان بکنه، یا مداخلات بودن اینا نگفتن. مشکل همی است که اینا نمیگن مداخله است. بله. اگر اینا بگن مداخله صورت میگیره، مردم افغانستان با اینا مشکل ندارن. اینا بگن ما را سفارت
نمیمانه، ما را حکومت نمیمانه، ما را عذاب نمیمانه، ما را جامعه مدنی نمیمانه، یا ما را اتحادیه اروپا نمیمانه. مردم افغانستان آگاهی پیدا میکنه، اینا سخت تحت فشار هستن و این فشار خود به ملت افغانستان هم شریک نمیسازن و مردم افغانستان هم نمیگن که این یک موضوع است. خود از این نگران کننده است. اگر اینا درد خود مشکل خود بگه، شما دید آقای شاکر عزیز که ای به او پیمانه نبودن که 15 لگرا یا 16 لگرا یک قدر هم وقت 4 ماه وقت بله. 5 ماه وقت ببره. اید اگر یک دو دانه طفل هم میداده که دانه دانه میره پیش میموندی در یک هفته یک دو هفته میره حساب میکرد صحیح غلط و جا میموند، ولی جا مداخلات بودن که اینا نمیتونستن. اصلا برشان مشکل بود که اگر ما ایده اعلان بکنیم رست ابتدایی را با یک کنیش و واکنیش های مواجه نشد. من نه خود بیا برده را کرند است صفحه سب ده انتخابات و ده ابتدایی نتایج و اعلان و روستانن سبان چلوی خطورزی پورا شوی چه دغه معامله ټوله اوس شکایت کوم سن کې دا او اغل ته پروسس لاندې دا تقریبا چلوی خورزی پورا کیږي او لبلی خو تاسو شکایت کوم سن څخه د شفافیت غوښتنه هم ګوره چې پنړی والا کچا د بل اخر د امریکا د سفارت لخوا دا څو څو زلغه د چ پکیږي تاسو سره د یو ټاکنیز ډلې په توګه څه نخې نخانی شته چې شکایت کوم سن د شفافیت لپاره کارو کی یاد پدی باندې اخته وي چې بل اخر شفافیت تضمین کی. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب شاکر صاحب پهل کې تاسو ته جناب ډاکټر صاحب ته او همدا ډول دی کابل نیوز ټلویزیون قدرمنو لیدونکو درنو متدینو هیوادوالو ته سلامونه او احترامات. وعلیکم السلام. راځم دغه خبرې ته چې په د ټاکنیز شکایتونو کمیسون اوس شفافیت لپاره کار کوي کني کوي زمنګ توقع هم دادا په خوا دی ټاکنو کمیسون مو هم دا توقع و چې باید دوی په شفاف ډول باندې انتخابات برگزار کړي وي تر سره کړي وي او بل اخره ډیر دغه ستونزې دومره ودی دوه تاجات نه وي تقریبا دغه اوس چې څورز دې تلور میاشت نه ورو اوسلې د انتخاباتو چې تلور میاشت د 15 میاشت غل روانه ده لاس ورځ باندې تلور میاشت تلور میاشت انده 15 میاشت چې انتخاباتو پروسه تر سره شوي دا ول دنجال روان ده نه د سپینه شوي حال دا چلته تقریبا 1.5 میلیون خلکو په پروسه کې ګډون کړای دا په انتخاباتو کې دا مثلا د چین په اندازې یا د هند په اندازې د امریکای په اندازې باندې زمونږ نفوس و بیا د خلکو په انتخاباتو کې ګډون کړای وي نو دا بیا دوی دغه پایله څه وخت اعلان ول او د بل اخر دغه انتخاباتو سرنوشت به څه کېدل لکه څنګه چې ډاکټر صاحب فرمایل دقیقا دا یعنی که یو د سره شاهزاده یو سره افته مونږ یو میلیون دی ورکو چې دا اوس مړه دي کې سره کراو نا کرا بیل کې ډیر په اسانه په دی یو افته په تل کې کراو نا کرا بیل ولې د ته خود لې چې دغه کچې ته دغه خود لې او د هر چا هغه شفاف او بایومټریک شوی او پاک رائے ور کار کړی وي چې تا پاک رائے دومره دي کته په دې کې څه انتقاد لري دلیل لري مهرباني وکنو هیڅ چم په دې کې نه دلیل ویلې نه په کې مشکل خلق کو بل اخر دوی یوې نیمې دوه افته په پای کې بل اخر هغه یعنی کپلاس باندې شمیره لوي دوی پایله اعلان ولا شو چې اوس خلا سیستم ډیر پرمختللی وو یعنی بایومټریک الی راغلی وي او حتی که دوی غوښتي وي د همغه ورځې په پای کې هم معلومېدل چې دا پایله معلومه کړي دا کارونه شو اوس د توپ د ټاکنیز شکایتونو د کمیسون په میدان کې پروت دا ټاکنیز شکایتونو تر رسیدنې کمیسون نموهیلم دا چې دوی باید په شفاف ډول باندې ټول مشکلات وڅېړي او بل اخر ولسته یو شفافه پایله تاسو خو خپل ناظرین به ملرې په شکایتو کمیسون کې شکایت مو ثبت کړل او په هغه کې به ځینې رد شول او ځینې شته او بیرته مو استنافي شکایتونه هم موږ چې دلته بحثونه کړي تر زر او ډیر مو استنافي شکایتونه هم ثبت کړي. بالکل بالکل. شفافیت په برخه کې داسې نښې نښانې شته چې په شفافیت سره د په 15 په څلور دېرش ولایتونو کې کار کړی په هغه 15 ورځو کې اوس چې دغه تقریبا څه کم 15 ورځې تیریږي اوس دغه شفاف ډول اختوی. بالکل. موږ د ټاکنیز شکایتونو کمیسون د اوسم سترګې په لار یو همدغه خبره ده چې دوی به شفافیت تامینوي تر اوسه پورې تر کړنو موږ په نسبي ډول باندې راضي یو. موږ د ټاکنیز شکایتونو د کمیسون باندې خاص ځانګړی انتقاد نه لرو او موږ دغه چاره هم څارو او په جریان کې استو تر اوسه پورې دغه یو څه شی چې هغه د ټاکنیز شکایتونو د کمیسون درغلی ثابته کی نم دي مشاهده کړي او امیدوار یو چې دا هم د په شفاف ډول په مخ راشي. یو شکایتو کمیسون کې یو خبره چې کده هغه دا و چې د همدغه ونې په پای کې چې مونږ په پای کې قرار لرو پان شنبه چې دغه باس کېږي نو پان شنبه د بل اخر تم دا و چې دغه ونې په پای کې به هغه ډیره جنجالي موارد د شکایتو کمیسون لخوا حل شي
ولی ولیدل شو چې حل نشول تر اوسه پورې خپل ځای پاتې دی او کمیسیون بیا وعده کوي چې راتلونکي هفته فکر کوي چې دا بم د انتخاباتو کمیسیون په څیر په دغه هفته او په بل هفته باندې پاتې کیږي. زه به یو خبره بل ته تاسو کوم مخکې وویل چې یعنی په رښتیا ډول په بی طرفۍ باندې په بی پرې توګه باندې د انتخاباتو پروسه ترسره شوی نو په یو هفته کې نهایت د مشکل خلاصېده ولې لکه څنګه چې ډاکټر صاحب وویل دلته فشارونه دي ستونزې دي هم د ټاکنو په کمیسیون باندې د شکایتو کمیسیون سره خو یو یاګانه دلیل چې موږ ترې پوښتنه کوو د کار حجم د خبرو دوه ډوله دي. دا خبره دوه ډوله دي، یو د سړي چې د پردې تر مخه خبرې دي او د پردې تر شا خبرې دي. د پردې تر مخه خبره خو همدا ده چې د کار حجم د پر موږ باندې، ولې د پردې تر شا اصلي خبره چې دا هغه د فشارونو خبره ده. غلطه فوق العاده فشارونه راوړيږي. تاسو د شکایتونو کمیسیون اغه ستونزې جنجال نه ولیدل چې عملا قلفونه ما چلو څو بل اخره دا څومره ناندري وشل دا اصلا فشارونه وکنه. یو بل خبره متاسفانه اوس یو څوک وایي چې خانو دا کمیسون په 2003 تلورم کال کې چې کوم انتخاباته شول، په 2009 کې وشول، په 2014 کې وشول، بل اخره دا انتخاباته دي ولسی جرګې انتخاباته دي مشر د نورو شوراګانو انتخابات دا چې شوی دي ټول انتخابات دغه سل ناندریو جنجال نندکو. اوس دلته یو دوه پوښتنې سړي ته پیدا کیږي چې آیا په رښتیا په افغانانو کې هغه ژمنتیا نشته چې دغه کمیسیون ته هر افغان ورولېږي، هغه بالاخره په هماغه د پخواني کمیسیون کاپي کیږي او بالاخره شفافیت نشي تامینولی؟ یعنی په رښتیا باندې خلکو کې دغه څه شی نشته او که نه په افغانستان کې قحط الرجال ده چې هر څوک ورولي، هماغه خلک دي ورولي ولته بالاخره نشي کار کولی او بالاخره تکړه خلک نشته په افغانستان کې؟ خبره داسې نه ده. د افغانان ټول ژمنم دي، ټول د دی ولتي عمل لري دغه شفاف انتخابات برگزار کړی شي، ولی بدبختی دا ده چې اصلي علت او لامل فشارونه دي. همدا اوس د شکایتونو کمیسیون مخکې د ټاکنو کمیسیون دوی تر سخت فشارونو لاندې وو. دا اوس چې دوی پایله نه اعلانوي او انتخاباتو دوی پایله نه د دې بسوګي وعده جوړ کړی په عامه اصطلاح باندې، موږ هم حیرانې چې اوس دا بسوګي به کله ودیږي. یو موضوع چې څو وخت هم لري شکایتو کمیسیون څو ګوته پښمار ورځي ورته ډېرې لږې دي، ولې لکه څنګه چې تا وویل چې د دې هفتې په پای کې که نه دغه دا هفته پوره شول اوس به بله هفته راځي. یعنی هیله هم دا ده چې که د دې هفتې چې نن وروستۍ ورځ ده ونه شوله نو حداقل راتلونکې هفته کې دی باید اعلان کړي او د ولس دغه اوږد رنځ د نور پرې کړي. او یو خبره بله اضافه کوم، اجازه راکړئ شاکر صاحب، چې دغه د ټاکنو د پایلو ځنډېدل ګوره د افغانستان په اقتصاد باندې په خاص ډول باندې په سیاسي حالت باندې په جهان کې د دوی په هغه موقف باندې په دې ټولو برخو باندې فوق العاده تاثیرونه کړي دي او منفي تاثیرات کوي. افغانستان ورځ تر بلې د بدبختۍ د کندې هغه پان سر ته ورسېږي. شمسي صاحب، که مشخصا د فشارونو او د مداخلاتو برخه کې تاسو مطرح کړه، راته ووایي دغه اعلامیه چې خپره شوې ده د امریکا د سفارت لخوا، هغوی د شفافیت خبره کوي، خو ډېر ځله د افغانستان په انتخاباتو کې د امریکا یو اړخ د اقتصادي مرستو دی او بل اړخ په هغه کې د مداخلو دی. خپل امریکا سفارت څومره ګوتې نیولی شي په دې موضوع کې چې آیا غواړي چې شفافې ټاکنې ترسره شي او داسې حکومت رامنځته شي چې هغه د خلکو د رایو په اساس؟ باید دو نقطه را باید سرش بحث بکنیم. یکی که خود کمیسیون شکایت انتخاباتی از لحاظ حقوقی و قانونی 37 روز نا وقت داشتن، وقت می داشته باشند حداقل الی آخرش 37 روز که بتانند به شکایت برسند. در جای شکی نبود که حجم شکایت واقعا بی اندازه بود، بالای 16,000 شکایت، یک حجم بسیار کلان است که مشکل است که اینها رسیدگی بکنند. وحی هم برای مردم افغانستان و مهم نیست که امید همی هفته اعلان میکنه یا هفته دیگه. بحث اساسی اینجاست که چه رقم اعلان میکنه، اینجا مهم است. آیا اینا عین همو کاپی پیست میکنن چیزی را که کمیسیون انتخابات کرده بودن بعد از 40 روز یا 50 روز دوباره باز همو را میگه، یا نه اینا واقعا شفافیت و عزت مردم افغانستان و پاسداری و پاسبانی از شرف و رای و آبروی افغانستان میکنن؟ یک بحث موضوع. بحث دیگه ای که من فکر نمی کنم که سفارت امریکا این قدر پافشاری به این بکنه یا این قدر مداخله داشته باشه که تو فلان آدم رئیس جمهور بساز یا فلان آدم نساز. و اوضاع مملکتی تا که من میبینم و خودت میبینی و جناب صافی صاحب میبینن، افغان ها ما و شما در این حد نیستیم که در برابر آنچه که امریکا بگویه ما نبگوییم. این کردن نمیتونیم.
دیدی در انتخابات 2014 که آمریکا ما را مثل کسانی که یک دوش تو کوری دستای خود را پشت گردن و کله ما ما را استارت کرد برای 50-50 بکنی خلاص بله. ای که چه قراری داری یا نداری. حالا مگر قرار بی باشه که امریکا روند انتخابات افغانستان هم نظارت بکنه، هم مداخله بکنه، هم بخواهد که مطابق میل شود، بسیار بسادگی میتونه ای کار بکنه. ولی من فکر نمی کنم شفافیت میخواهد، بخاطر که امروز از لحاظ سیاسی آمریکا هم دشمنای سیاسی خود در خاورمیانه در جای دیگه داره، همگی چه میبینن که اگر آمریکا اشتباهات را مرتکب میشه طبعا انگشت انتقاد ولی دستو در امریکا در پخوانی سفیر سرگندونی پی یاد دی چه ویلی د افغانستان په دغو انتخاباتو کې ډیرو خلکو برخه نه ده اخیستی او هر څوک چې دلته په راس کې راځي هغه به ډیر سیاسي مشروعیت هم ونه لري، نو ښه ده چې دا واک وویشي. یو ډول یې د 2014 کال د سناریو د تکرار خبره، یعنی هغه برداشت داسې ده چې امریکا زور بیا غواړي په افغانستان کې هماغه سناریو تکرار کړي. این ولې سناریوی 2014 به این خاطر تکرار نمیشه که چند علت مختلف است. یک، در 2014 بحث صلح با او پیمانه نبود و آمدن طالب ها و سهمگیری طالب ها در حکومت و قمطری بحث نبود. یک و با موضوعات دیگی که در اتفاقاتی که در خاورمیانه در اخیر رخ داده بسیار اتفاقات قابل مکس هست. یکی در کسایی که تحلیلگر مسائل خاورمیانه هستن میفهمن که چقدر گپا هست در این منطقه. این موضوع نبود. دو، و از طرف دیگه و یک قوت کلان دیگه ای که عبارت از رهبری حزب اسلامی هست هم در اون زمان در کابل حضور نداشتن و اونا هم آمدن سه. اینا بسیار متفاوت شده اید و ما باید بسیار تفکیک بکنیم. و اگر ایالات متحده تصمیم و نیت بری داشته باشه که کار بکنه، هیچ کس مانع از اونا شده نمیدون. ما در حد نیستیم که امی حکومت ما، البته حالا مردم بیچاره اگر در حد و توانی هم باشه برای زنا به سهمگیری داده نمیشه. شما دیدین که رئیس جمهور افغانستان در بگرام احضار کردن، خواستن و اوجه در جمع سربازان خود استاد کردن و این برای ما درد است، رنج میبریم از این ناحیه که ما یک کشوری با تاریخی 5000 سال سرانجام نه انتخابات شفاف داریم، نه حکومت ثابت داریم، نه اجماع ملی داریم، نه پالیسی بین المللی قوی داریم و نه حتی اقل یک اتحاد اتفاق بین الافغانی هم نداریم. این دقیق است که گپ جان بست این مورد بی تاثیر نبود که حکومت ضعیف، دیپلماسی ضعیف و کارنامه ضعیف باعث عدم اشتراک مردم در انتخابات شد. در حالی که قدر اوضاع افغانستان ناامن نبودن، در گذشته بدتر از این ناامن بود. من فکر میکنم که اگر قرار به این باشه که چهره دیپلماسی یا رهبری سیاست افغانستان تغییر بده، خب آل نیست، آل بحث بین باز بین همین دو نفر است. حالا یکش 39% چقدر برده، دیگهش 50% چقدر برده، که 11700 چقدر رای متفاوت است. اگر باز بر رهبری افغانستان تمرکز شوه و ما فکر کنیم، مجبور هستیم باز از همین دوتا آقازادایی که با 5 سال بسیار خرابی، با وقاحت، با بیچارگی نتونستن در 5 سال اینا وزیر خود تعیین کنن، نتونستن شاروال خود تعیین کنن، نتونستن مجلس دور پیشین اینا چی کنن، تمام این بیکارگی ها رو اینا انجام دادن. اگر باز آمریکایی ها یا کسای دیگه بخواد که از این مردم ها یکشه چی کنن، من فکر میکنم که همون یعنی دقیقا سیونیت نبینه. من فکر میکنم که همچو چیزی نیست، بیشتر که موضوع با تاخیر میفته. دست خوبانه یه چی تردی یا بتر وضعیت سر مخامخ شد؟ من اینو میخواییم وضعات بتون برای شما. من که فکر میکنم که اگر اونا مداخله بکنه، شاید این باشه که چگونه صلح در افغانستان بیایه و از این مجرا که حداقل طالب ها هم در افغانستان سهم بگیره، یک دستاورد برای آقای خلیلزاد هم شود، یک دستاورد دیگه برای ایالات متحده. من نه برتر اگر زم پر جنبندی که صفای سب که تاسم داد امریکا د افغانستان پر انتخاباتو که چه پتیرو یو لسیزه که کم مداخله کرده ده 2014 کال یاده ولی شو، حتی په 2009 کال که هم یو موضوع چې په افغانستان کې د انتخاباتو په برخه کې د امریکایانو یو ډیره واضح مداخله. اوس په دغه وخت کې څه وینئ؟ یو د امریکا د سفیر د پخواني سفیر څرګندونې که چیرې تاسو په یادی، او اوس د امریکا د سفارت دغه بیا ټینګار. یو خو جناب شاکر صاحب د
اوسنوی انتخاباتو کې چې کما د 2019 کال کې چې انتخابات وشول د جمهوریت ریاست لپاره زمونږ هغه وخت کې غوښتنه ده چې گاونډي هیوادونه باید په هیڅ ډول باندې د افغانستان په انتخاباتو کې مداخله ونی کی لبه د مرغه مداخله وشول هغه وخت کې کوم تصویر د امریکای سفیر کمیسون د تراته رفتامه د ډیر زیاتو د ایران سفیر وو د نور ملکونو سفیران هلته تل راتل کنه دا ښکارا خبره وا لدین وړاندې هم په 2009 کې چې کوم خبره تاسو کوله او یا 2014 کې خو بيخي 2014 کې خو اصلا سړی برملا شو اخو بيخي د برملا شو چې اخو ټاکنې نه وینو نه د خلکو هغه رايو ته احترام شو نه د رايو په پایله کې څوک د قدرت ویش قدرت تر کنه بلکې د قدرت و ویشل شو دا د دوی دا څو چې پلانونه یې نکنه میراث ورپاتې او بل اخر سره وی ویشه میراث دوی سره خپل منځونه کې ویشه د چا غوښتنو ته اصلا تمکینونه کې با مې ورتهونه کې اخو بيخي رسوایی و 2014 کال 2009 کې لبد مرغ دی د تاریخ په وګړو کې بلکې د غورستی تقریبا 50 کلونه قدرت وای ما یاد دا څلوېخ کال زیات کم چې تیر شوی دی منګا په ټوله کې افغانانو بیا خاص ډول حزب اسلامي دغه څه غوښتنه به تل کوله چې شفاف انتخابات وکړي افغانان د خپل سرنوشت ټاکلو ته خپل پریدي چې خپل سرنوشت خپل وټاکي لبه د مرګه منګا په دومره کلونو کې چې خپل سرنوشت ټاکلو ته نه یو پریخي اوس مهم نه پریدي زمنګ قوی کلک غوښتنه ده چې راځي منګا پریدي خپل سرنوشت ټاکلو ته خپل سرنوشت خپل وټاکو منګا خامخا سره جوړ راځو او په خبرم سره پیګو په هر څه سره پیګو اصلا ستون زم دغه چې موږ ټول خپل سرنوشت ټاکلو ته بریدي مداخله خپل اوس ته دي یا خبره اجازه راکړه اجازه راکړه دغه خبره بشپړه کوم یا خبره بل دا اوس چې کوم خبره دی امریکای سفیر کړي دا چې شفافیت بل موږ هم شفافیت غواړو زمونږ غوښتنه هم شفافیت ده ولې د مداخله کغه د امریکای سفارت کې کې پاکستان سفارت کې کې فرض مثال د ایران سفارت کې کې روسیا او هر څوک په دې کې مداخله کوي موږ د مداخلو او د لاسوهنو کرک مخالف یو دغه چې څوک یو خبره کوي شفافیت دي تامین شي موږ هم ورسره هر کله یو مسله چې ډاکټر صاحب یاد کړه هغه دا چې د ځلې معادلات ډیر فرق کوي په افغانستان کې او په سیمه کې په منځني ختیځ دا ټول مسایلو ته چې امریکا او په کښکیل ده عملا وې نیت نه لري امریکا چې د افغانستان په انتخاباتو کې دغه سیو مداخله وکړي لکه 2014 کال کې چې وکړه موافقه چې دغه سیو څه وي زه ته یو هدف پورې ډاکټر صاحب خبرو سره موافق او بلکې یو ځای کې ورسره ځنې خبرو کې ډیر موافق نه یم هغه دا چې تاسو تور وړاندې دوه درې ورځې وړاندې دي ملي امنیت شورا مشاور چې تلو جنرال صاحب دوستم خواته تاسو خبرې ولیدل چې جنرال صاحب دوستم خبرې مو ولیدل جنرال دوستم هم دا خبره کوله چې دلته یو سیاسي جوړ جاري ته سره ورسي یو هدف ته شهر خبره کله تحلیل کې تاسو وایئ جنرال صاحب دوستم خبره هم دا خبره وکول چې به یو سیاسي یعنی تقریبا کدا څه ته تحلیل او خبره ما 2014 کال تر سي چې موږ ته یعنی په صحاب راکې دغه سي یعنی پزید چې پر رايو حسابوشي پزید چې پر رايو حسابوشي د سهمونو په ویش باندې تمرکز شته تمرکز پکې شته او امریکا هم به تفاوت پاتې کېدل فکر کوم چې دا به ډیر زیات یعنی فکر چې امریکا یو ما پوښتنه چې امریکا پکې به تفاوت نه پاتې کېږي دا چې دغه ټوله موضوع امریکا رهبری کوي یا امریکا ورته پرمیش ورکی داسې څه باندې که تاسو پامی ګور دا مخکې اوس خبرو کې ما ویل جزیر ډاکټر صاحب خبرو سره تر یو بریده پورې موافق یم ولې یو ځای کې خبر لرم هغه معنا یې همدا و چې یعنی که مکمل کڅنګ چې ډاکټر صاحب ویل چې مکمل نه غواړي چې د دوی میل سره مطابق لا چې او کچته و غواړي داسې نو دا ډیر په اسانه کولای شي دا بغل چې زور سره موافق ومه ولې دغه خواته بیا چې مې درته ویل چې یو هدف پورې ورسره مخالف ما هغه هم دغه خبره و چې بی تفاوت نه پاتې کیږي خو دغه د یعنی دوی خامخا په یو ډول باندې په یو ډول باندې ځان د کې د خېبولي اوس کوم انتخاباتي ټیکټونه دي دا یو داسې په مختلف رقمونو وشل شوې دي یو دوه مخکې خېدل دي چې مخکې ډاکټر صاحب اشاره وکړه چې 5.4 وړي بل نه 1.4 رائے وړي د مخکې ټیمونه دي ورپسې دوه ټیمونه نور دي چې په دوه مو دریم نمبر کې دي چې تاسو ټیم هم په دې ردیف کې ده یو بل ډله بیا د نوماندانو شورا ده چې هغه بیا حتی په افغانستان کې دی یو هغه خو په کارا یو طرح جوړ کړی دی چې دغه په اساس باید د ټول واک سره ویشل شي ځکه انتخاباتو مشروعیت نه درلوده دغه ټول معادلات د څه خود نه کوي چې دا ځل خو بده سي نه چې دا واک تقریبا د ټول کاندیدانو ترمنځ ویشل شي نه دغه سي ائتلافونه او دغه سي ویشني قدرت ویشني د مخکې نتیجه نه ورکړي بیا به نتیجه نه ورکړي دا بیا د ستونزو مور کیږي زمونږ غوښتنه هم دا د کچیرته انتخابات نتیجه نور کی دیتا منگا تر حال رو
منګه بیل د ته تر هلرو دا ځان ته حل لارې لري حل لارې دا نه چې به دا قدرت او ویشل شل ک 2014 کې چې هغه ته 2 ډالر ترمنځ ویشل شو اوس مثلا د 300 ډالر ترمنځ ویشل شي دا د حل لار نه ده حل لارې دا چې هغه مراکزو کې زمونږ غوښتنه ده هغه مراکزو کې چې دا اوس په باندې د 300000 رایې غوي پر مربوط کیږي او هغه کې مشکل دا سوال د باغې شکایتونه شوې دي هغه کې د مجدد انتخابات شي جنبندي کړو جنبندي کړو چې بس خلاص بس وختم خلاص ته بس به جنبندي کو تاسو تم به تر اگر زم ډاکټر صاحب ستاسو پیشنهاد سره بل اخر د شفافیت د تامین لپاره ډیر لاند بس شفافیت یکی که حال من بگویم شفافیت رعایت شوه شما هم بگویم سفارت امریکا هم بگویم تیم ها هم بگویم شفافیت را این شفافیت رعایت نمیشه اینجا بحث وجدانی و ایمانی و شرافت خود اعضای کمیسیون شکایت انتخابات است که اینا واقعا افغان هستند اینا واقعا تعهد کردند اینا واقعا قسم سوگند یاد کردند اینا واقعا عزت و شرف مردم افغانستان میخواهند یا نمیخواهند این بستگی به یاد داره اگر اینا فروخته شوند اگر اینا باز هم بازیچه قرار بگیرند اینا وعده شوند که اگر شما کار کردین ما شما را سفیر وزیر و اینا میسازیم اینا از پای سر وجدان خود بانه پای سر حقوق حقی مردم بانه پای سر عدالت بانه این جدا بحث است و اگر واقعا اینا انتخابات شفافیت رعایت کنه ما برای شما میگم که اینجا بحث لکار رای است که در اون شفافیت رعایت نشه دیره من نه او سپس تاسم اگر چه چی تاسم نپاد دیپ جمعندی که را تو ویدیر لند یو خبر لند دل دینا مخی گم بباقی خبر درشم داگه چی خلق اوست پا دی انتخابات گریر گدون و نکل لکه سنگه چی تاسم مخی ویلی چی خبرم دا مطرح دا چی نماندان و شورا وی چی خلق گدون ندکلی راشی چی داده چی کو دا هم قصدن و دا خلق و افغانان و خپل دی سرناوی تاکل دا ډیر زیات لیوالتیا درلودله ولی دا قصدن وشو یعنی کبي امني راغله هغه هم قصدن واکه د افغانانو د ګډون مخنیوي او هغه هم قصدن یعنی یو څو بهانه جوړ کړی چې د سټیکر محدودیت وزا کول همدا د ووټر لیست محدودیت وزا کول دا هغه محدودیتونه چې قصدن دغه سيناريو جوړ شوی چې افغانان په پراخه پیمانه په انتخاباتو کې ګډونونه کولای شي او راځم هغه ورسته خبره ته چې مخکې پاتې شو چې وخت ډیر لاندې ده چې موږ تر همدا ده چې په زمینی انتخابات دی وشي په هغه محلونو کې چې مشکلات دي هلته سره انتخابات وشي او بالاخره هغه دی له دغه انتخابات سره ملګري شي هر چا چې رایه وړي وي موږ ورته هغه پایله منو ورته مبارکي هم ورکو ورسره موافق ډېر مننه کور مودان چې راغلم اوس مره سر باس وکړه ګران لیدونکو تاسو ډېر مننه چې تر دې دمه مزه مرتیا کوله تر بیا مو الله مالشه